بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نن بک خیر مونگا دی سیکنڈ ایئر دی بایولوجی نمبر یو ٹاپک کو سمیل اس میں تا مونگا دا کمپراز اس کی یہ بکم در خچ مونگا بوی محسوس ہو تا مونگا الفیکشن وایو دی نمبر کی چ کم مونگا دا ذائقی ٹاپک کڑے نو ذائقہ ٹیسٹ او دا ذائقی دا محسوس ہو لو دا کم فراز اس کی کم در مونگا گاسٹیشن وایو گاسٹیشن د ذائقې د محسوسولو عمل ګسټیشن او د بوی د محسوسولو عمل فراسیس اولفیکشن وایو بوی لکه مونږ ښه دی که خوش دی که هر څنګه بوی دی بوی مونږ په سمان محسوس دا تاسو پته ده په نوز باندې پوز باندې که نه د پوز زموږ مین دوه کارونه دي یو په بوی محسوسو کلیئر سمیل او د سمیل نه علاوه دا ته له بریتنګ هم کار مدد درکوي بریتنګ مونږ چې کومه ساه اخلو اوس ګورو چې دا اولفیکشن یا دا بوی څنګه محسوسیږي نو دې لپاره به لکه پاره سکتا زموږ څه پوزه دا پوزه به زه لږ داسې روان یم لکه دا ٹھیک ده نو په دې پوزه کې زموږ څه دنده یو میمبرین دی یو فرده ده هغه پر دې ته مونږ څه وایو میوکوسل میمبرین زه دا میوکوسل میمبرین به اوس ځانه داسې په لږ په ترتیب راواخلم لکه پاره سکتا زموږ څه میوکوسل میمبرین دی دا کلیئر دې میوکوسل میمبرین باندې دلته کې زموږ سره یو خاص سیل دی دا پاره دا یوه خولیه ده دا بله ده داسې دا بله دا زموږ ډېر شی سیلز ډیر شی په میلیونو باندې خو ماتی یو څو د پوهې لپاره راوستې نو دې سیلز ته مونږ وایو اولفیکټری اولفیکټری سیلز او دې اولفیکټری سیلز ته دې مونږ نیورال سیلز ته مل شو نیورال سیلز نیورال سیلز مطلب دا دی چې دلته کې دا به حیثیت دی یو نیوران کار هم کوي اوس تاسو نیوران آلریډي پیژندلې ده دا کومه خولي چې ما اولفیکټری سیل جوړ کړو په دې میوکس میمبرین باندې نو دا زموږ سره اولفیکټری سیلز دی اولفیکټری سیلز ته دی نیورال سیلز هم ویلی شي بیا اوس ته وګوري دا کم سیل چې زموږ سره دا الفیکشن سیل دی سیل لاندې زموږ سره کې یو کچی کچی یخته شان شي نه سي کچی کچی یخته ده دا یخته ده هر سیل لاندې یو یو یخته دغه یخته ته مونږه سیل وایو سیل مطلب د سور کوټ اور کوټی یخته دي اوس په دې سیل کې زوی وسیل لاندې ټیک ده او دا سیل زان لګ جون کوم غټو مې ګورو چې تاسو ده دا زموږ سیل یاله په دې سیل اوس خبره کوم نو اوس اصل کې مونږه د سمیل په باره کې خبره کوم مطلب څه شی چې د یو څه شی بوی نو دغه شی نه د مالیکول راوځي او په دې هوا کې ګرځي راګرځي هغه مالیکول زموږ د پوزې ته رالو لکه بل فرض کا دا زموږ پوزې ته دا مالیکول رالو کلیئر دا مالیکول رالو چې دا مالیکول دلته رالو نو دا به شی زموږ سره په دې میکوس میمبرین کې حل ابزارب کې مطلب دا په کې حل شي خدا مالیکول زموږ سره په دې میکوس میمبرین کې چې کله ابزار شو جذب شو پکې نو دلته لاندې دا سیل ده کنه و سیل ته راځي چې دا سیل سره دا مالیکول سره چل کی اصل کې زموږ د فری ټایم وسته دا ما سیل راغی سره په دې سیل باندې دلته یو خاص ریسپټر دا مالیکول خو دې کې هر شوی دا سیل دی دا مالیکول دلته راغی کلیئر ده چې دا مالیکول دلته راغی دا دې ساتیچ شو دلته کې دا ریسپټر چې کوم دې ریسپټر دلته زموږ سره یو درې کچی کچی سب یونټ یو درې واړو واړو سب یونټ هغه یونټ پر یو دا دی کلیئر بل دا دی او بل دا دی یو ته مونږه الفا وایو دی بل ته مونږه بیټا وایو او بل ته مونږه ګاما وایو کله چې دې دا سیل ده ها دې سیل ده یو خلیه ده یو سیل مرانه دی دلته چې ځکه کله دا مالیکول ملا شو دې ریسپټر سره دې ریسپټر دې ملاوي دوه دوه وایو نه ده دا ټو دا درې سب یونټ الفا بیټا ګاما دا اټیچ سره درې وړاندې وځه نو دا درې وړاندې په لږه ځای شي لکه لیټ سپوز دا موږ الفا جوړ شو دا بیټا او دا ګاما دې باندې جوړ شو نو دلته کې دا بیټا او دا ګاما سره موږ کار نشته بلکې دا الفا براشي او دلته کې د دې خلیه دې خلیه سیل میمبرین د بار ترمنه زموږ یو خاص پروتین دا هغه پروتین نوم زموږ سره دی ایڈینایل سایکلیز سایکلیز د دې الفا د راتلو د وجې نه دا ایډینایل سایکلیز زموږ سره اکټیویټ شي دا پروټین دا یو قسم انزایم دی چې دا زموږ سره اکټیویټ شو نو دې د وجې نه په دې خوله کې دنه زموږ سره وی اے ټی پی ایڈینوسین ټرای فاسفیټ کنه هغه زموږ سره نو دې پروټین یا د انزایم د وجې نه ایډینایل سایکلیز د وجې نه دا اے ټی پی زموږ سره وړي سی اے ایم پی سایکلیک ایڈنین مونوفاسفیټ دې ته واوخته چې کله دې ته واوخته نو دې د وجې نه بیا زموږ د دې وجې نه موږ سره د کی پروټین کاینیز جوړ شي د دې پروټین کاینیز د وجې نه د لیک زموږ سره په دې سیل میمبرین کې زموږ سره د یو خاص چینه دی سړي چینه دی
چاته موږ سوډیم چینل وایو هغه سوډیم چینل کولاو شي چې سوډیم چینل کولای شو بار خو ته سوډیم شته کنه نو دې خوري ته باندې سوډیم راتله سٹارټ شي لکه دې خوري ته چې کله ستا سوډیم رالو مطلب سوډیم چې کله دند راشي زیات کنسنټریشن موږ بندور امپلس کې ویل کنه مطلب دا دی چې دا خوري ستا شو اکټیویټ مطلب دې کې کرنټ جنریټ نو اوس چې کله دا سیلیکټیو شو دا سیل ده کنه دا سیلیکټیو شو نو دې سیل زموږ سره بار د الپیکټ سیل تاسو جن دا کو اکټیویټ کو دا بار خولې زموږ سره اکټیویټ کړه چا دې سیل سیل څنګه اکټیویټ شو پاره میکنه زم تاسو پوی کړی د دې سیل د دې اکټیویټ کو دا جن زموږ سره دا خولې بار الپیکټ سیل یا نورل سیل اکټیویټ کې اوس دا زموږ سره نیزل کې بیٹ دا دلته کې زموږ سره خاص پلیټ پلیټ د دې پلیټ نوم موږ سره دی کریبری فارم پلیټ کریبری فارم پلیټ دې کریبری پلیټ لکه نیزل کې وټي او کریل کې وټي باندې جدا کړی بهرحال دې کې اوس دا کرنٹ جنریشن دا سی باور په دې کې روان دي کې خاص سوري پاګ نه روان دي لکه پاس کې دا به موږ سبا خولې دا ٹھیک ہے په دې کې بزاره باندې ګوره ودرې کې دا نیورل سیل دی یا الپیکټ سیل دلته کې دا سیل نه دا سیل د دې موږ دې ته نیورل سیل ویل کنه نیورل سیل دا یو نیوران باندې دی په حقیقت کې دې نو خو ما بهر د نیوران شان کار کوي دا سیل به موږ ډینډرایټس کنسیډر کو ډینډرایټس ٹھیک شو او دې کوم دا لکه یا دا علاقه خو نه ګرځي دا ته موږ ایگزان کنسیډر کو ایگزان کلیئر دا زموږ څنګه نو دا د دې څه روانې څه زموږ په دې پلیټ کې کوم سره پاګه کې روانې اوس په دې سپیس کې روانې دي سي د سي روانې از ا ایگزام چې کوم د دیو دا د دې خولې چې دا کوم سره از ا ایگزام کار کوي هغه بر رپورٹ پورته رسې لاړو نو چې دا پورته لاړو نو درسي دا زموږ څنګه دا د دې خولې هغه سر دی کنه دا سي خي سایټ رسې لک جو کاو شي خي سایټ دا د سي راتاو شي دا د سي راتاو شي حد دا چې په کوم ځای باندې دارا غون شو دا تارونه دغه ځای ته موږ الپیکٹری بلف دا رقم څه شي شه دا د دې ته موږ الپیکٹری بلف الپیکٹری بلف باندې دا ټول نیورون ایگزان چې کوم ویل شو دا د دې ټول لا جمع شو دي سي خي سایټ تا تاو شو سي دا تاو شو دي نه تاو شو نو دی ټول رقم کر چې راځه مو کاغذ دل دي هغه ته خاص کې وي الپیکٹری ټریکټ اول فیکٹری ټریکټ موږ وایو دا ټول آر سدی الپیکٹری ٹریک تر راغون شو نو په الپیکٹری ٹریک چې کله دا ټول سره راغون شو نو دینه بیا زموږ سره دماغ وته زموږ چې کوم مازوی دی ټیمپورل لوب وته ټیمپورل لوب اغه ټیمپورل لوب ته دا میسج لاړ دا پرس کې زموږ دماغ دی دماغ او دماغ کې پرس کې ټیمپورل لوب دی نو دلته کې بیا پته لګی چې دا بوی چا دی خبوی دی خوشی بوی دی نو هغه بیا په ټیمپورل لوب کې دا پته لګی دوباره تو ګورې زموږ سمیل سمیل د محسوسول دی عمل ته موږ الفیکشن وایو او سمیل موږ په ځمانه محسوسو د سمیل نه علاوه موږ له په ځمانه بریتینګ کې کار کوي په ځمانه چې کومه دنه تر پانه په یو خاص میمبرین باندې هغه یو خاص میمبرین دی چې هغه ته موږ میکوسل میمبرین وایو ټیکلو دا میمبرین هغه استیل ده په دې میکوسل میمبرین نه پاس زموږ سره خاص سیل دي چې هغه ته موږ الپیکټری سیل وایو او نیورل سیل ته موږ نیورل سیل ته ځکه وایو دا اصل کې نیوران نه دی خود نیوران پشان کار موږ لګي نیوران پشان کار دې وګ غنا دلته به سیدا ډینډرایټس باندې کې شه دلته کې به سیدا ایگزام باندې کې شیز دي نو دلته کې چې کله ها او بیا د دې الپیکټری سیل نه لانی زموږ څخه چې کې شي اختشان شي نه غته موږ سیل یو وایو کله چې د یو بوی مالیکول لانو او بوی مالیکول په دې میکس میمبرین کې ابزارب شو چې ابزارب شو دلته کې وستا سیل د سیل مو په ډیټیل باندې راغستې ده زوم کړې مې ده نو په دې سیل دای به خولې ده دلته کې د دې سیل په سیل میمبرین باندې موږ سره ریسپټری اغه ریسپټر سره دا د سې چې د سبوی مالیکول چې هغه د سمون خاتم دا دغه خطو د وایي د دې لاندې موږ سره درې سب کچې کچې یونټي چې یو ته الفا او بل ته بیټا او بل ته ګاما د دې اټیچ اټیچ کوي دوه د وایي نه دا د یو بل جدا شو الفا بیټا ګاما د یو بل جدا شو د ایڈینیل سایکلیز یو پروټین انزایم هغه اکټیویټ هغه د وایي نه چې دا اکټیویټ شو د ټي پی زموږ سره سی ایم پی ته وړي سی ایم پی د وایي نو سره پروټین کائناز اکټیویټ شي پروټین کائناز د وژنې بیا زموږ سره دا دلته په دې سیل میمبرین کې سوډیم چینه لري ګیټونه هغه کولای شي چې دا کولای شي سوډیم باندې نه راشي سوډیم باندې نه زیات راشي نو مطلب فاز یو چار دلته زیات شو کنه فاز یو چار په دې ته وژنې سیل شو اکټیویټ مطلب کرن کې جنریټ شو بیا په دې کې اوس کرن دا اکټیویټ راشي دا اکټیویټ د دې پاس دا کنه دي باقي اخري سره
هغه زموږ په بر دي روان دي دلته خاص پلیټونه دي چې هغه ته مونږ کریپ ریفارم پلیټ وایو پاک کریپ ریفارم پلیټ کې موږ یو خاص سوري په هغه سوري کې موږ صدا اگزام ټایپ سیز داړو په خالص سپیس کې نه لاړ چې دوی ته لاړو د خپل خاص علاقه باندې راجمه کیږي هغه ته مونږ اولفیکټریک بلب وایو نو په دې کې یو طرف ته دا غونډ شي یو طرف ته راغونډ شي یو خاص علاقه باندې هغه ته بیا مونږ وایو اولفیکټری ټریکټ اولفیکټری ٹریکٹ اولپیکٹری ٹیک نے بیا زموږ سره میسج روان دی بویا دا زموږ سره دماغ کې ټیمپور لوب تلاشي او هغه ٹیمپور لوب کې موږ ته دا پته لیکي چې دا د څه شي بوی دی دا شو زموږ سره د اولفیکشن یا د سمیل د مزولو ټاپک امید کوم پوه شئ به ان شاء الله بل ټاپک به ملاقات کی تھینک یو الله حافظ